Allah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, zamang for Corel Draw ki tool menu chi wa na kha for detail wa na discuss kare wa tool menu ta chi mang kala razun basically for tool menu ki mang baz awqat da drawing da para chi chi zuna de chi aga mang by default for da ga ki zamang sara maujood de for Corel Draw ki agar ucha tawlo da para mang tool menu ta vi la kaz de jagani kitab so khalo ke dil te war kili di chi ara symbol and special character if 11 namrazi لکه اوس په دې ځګنه کې زمونږ سره دا د خدای بالا سپیشل سیمبلز پراته دي دا سیمبل مونږ به اسانتیا د دې ځګنه نه راوچتولی شو او مونږ په دې کې یو قسم له ایڈجسٹ کولی شو لکه اوس دا زمونږ سره شیشه دی او مرغۍ غونته کې ده میره چې تاسو کوم کلر ورکول غواړئ هغه کلر تاسو دی له ورکولی شئ د دغه نه علاوه یعنې په اسانتیا سره بالکل تاسو کار کولی شئ په دې کې لکه دا کاونتره ده زمونږ سره دی نه ما دا کلر ورکوم میری ودی باندې کلیک وکړه دلته ته بل کلر ام ورکولې شي نو دا غنه علاوه دا زمنګ سره شیشې دی یو جهاز دی نو ګورز دی لمنګا کلر ورکولې شو دا غنه علاوه مختلف قسم کې ډیزاینونه دي په دې کې زمنګ سره چې کم تاسو ورکول غواړي هغه ډیزاین تاسو ورکولې شي که دی باندې تاسو خیالو کې زمنګ سره یو پریم دی دا دیلم تاسو کلر ورکولې شي دا غنه علاوه نور مختلف قسم کې زمنګ سره چې کم سمبلز دی کریکٹر دی هغه زمنګ سره پدې کې موجود دی بای ډیفالت زمنګ سره پدې سیستم کې موجود دی لمن مختلف قسم کې رنگونه ورکولې شو نو دا زمنګ سره هغه د ټول مینیو هغه اهمیت دی اوس راځو وینډو ته په وینډو کې منګو چیرې نیو وینډوز او فن کم یو زمنګ سره او فن شلا بل را سره او فن شلا او دریم نمبر یعنی درې وینډو غانې چې وینا هغه زمنګ سره شیشه شو او پرتی پر دې ځګن نه تاسو کوئ نه دې ځګن نه ام تاسو یو وینډو چې غولې شي د پلس په نشان باندې تاسو کلیک وکړئ نو وینډو بر سره شي شي دلته کریئټ بر سره شي نو چې کله تاسو په وینډو باندې کریئټ وکړئ نو بس تاسو سره نیو وینډو کولای وو سوي چې یاره کیسکیټ زمنګ سره سره چې په کیسکیټ کله تاسو کلیک وکړئ دغه ټولې وینډو غانې به تاسو ته شو شي چې کوم وینډو غانې تاسو اوپن کړئ لکه یو دا دا بل دا دا یعنی د کیسکیټ نه تاسو هغه ټولې وینډو غانې چې شي کیږي هغه ته شو کیږي وو سوي چې یاره هاریزنټلی دې ماته دا وینډو غانې شي شي شو شي نو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو ګوره هاریزنٹلی ایک دو تین زمنګ سره شتونه وینډوګانی دی هغه وسه سره شیشه شي هاریزنٹلی شو شي اوس کوته وی چې زدا ورټیکلی شو کول غواړم نو ورټیکلی مستا سره راځي شي کې دی شي شو کې دی شي د دې ځګن نم تاسو ختمولې شي یعنی په اسانتیا سره تاسو دا کولې شي دا دغه نه علاوه بیا بل دې زمنګ سره کلر پلیټس اوس په دې ساید باندې چې دا کم کلر زمنګ سره موجود دی اوس پرس کړئ چې دا کلر پلیټ تاسو سره شیشه شي دا سره ختم شي په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو ګوره تاسو سره کلر پلیټ شیشه شو هغه سره ختم شي بیر تر راشي په دې باندې کلیک وکړئ بیر تا کلر پلیټ را پیدا شي دا غنه علاوه ته یو شیر ز نور کلرز په دې کې اډ کول غواړم په دې باندې کلیک پیدا لري نور تاسو سره شیشه شو کریئټ شو یعنی تاسو یو قسم لا دا کول هم شي او دا کول هم خانه تاسو د دې نه علاوه لکه اوس دغه کلرز ام تاسو استعمالولې شي یم دلته مختلف قسم کې کلرز ورکړي بل دې زمنګ سره ډاکر ډاکر لکه څنګه چې موږ په ټول کې دلته ویلیو ځینی چیزونه نه په ډاکر بالکل د ټول مینیو په شان کار کوي لکه اوس دلته زمنګ سره وګوره په دې کې مختلف قسم کې لکه شیپینګ دی ویل دی ټرم دی انټرسیک دی لکه په دا اولونو کلاسونه کې موږ سر ډیسکس کړیو چې تاسو به دا ټوټي شي شي کوي دا به سلیکټ کړئ نو ګوره ویل ټریم او انټرسیک دا آپشن تاسو سره دی ځګن ناراضي اوس په دې ویل معنی کلیک ماو کړو تاسو سره بدای شي شي د شي شي اوس تاسو بیرته کنټرول زد پسی وای اوس دا بیرته سلیکټ کړئ بیرته ته په ټریم باندې کلیک وکړه د سیبر سره شي کنټرول زد بیرته کلیک کا اوس ته په انټرسیک باندې کلیک وکړه نو تاسو سره بټو ټوټي شي شي هغه سره دی شي شي نو ګوره دا زموږ سره شي شي دی د دې ځګن ناراوډ په تاسو د وینډو ناراوډ شراو تر راوستل غواړي نو ډاکر ته بلال شي په ډاکر کې په دې ځګن کې ورکلې دي شیپینګ ویل ټریم اند انټرسیک دا نه علاوه دلته مختلف قسم کې کلر زمو ورکلې لکه ته یو کلر کم یو کلر دی ته په کې ایڈجسٹ کول غواړي په یو چیز کې ګوره لکه څنګه چې موږ په فوټوشاپ کې ویلی د دې ځګن نه تاسو کلر ام ورکولې شي دا نه علاوه بل زمنګ سره دی چې یاره چې کوم ټول بار دی زمنګ سره سپدي ځګن کې خیالو کې دا کوم ټول باکس چې زمنګ سره دی دا ټول باکس تاسو ختمول غواړي په دې باندې کلیک وکړئ دا وستا سره شي شي ختم شي بیر ته راوستل غواړي ټول بار باندې کلیک وکړئ او بیر ته په دې باندې چیک ولګوي دا ټول باکس ور سره بیر ته راشي دا تاسو چې شي کوي اوکې کوي دا دغه نه علاوه ته چې را دازه کلوز کول غواړم په دې کلیک وکړئ یس کول غواړي یا نو کول غواړي نو تاسو سره شي شي ختم بر سره شي دې ځګن نه بیر ته نیو وینډو اوپن کیږي کلوز آل دی باندې کلیک وکړه ټوټلی ور سره بند شي
چرته ته دا ریفریش کول غواړي کنټرول ډبلیو نه دا ریفریش کیږي او کله دې ځګه نه کلیک وکړي دې نمبر ریفریش کیږي. دغه نه علاوه بل دې هیلپ هیلپ د ټولو نه یو اهم چیز دی. شفټ اف ون نمبر اتلی شي لکه مثلا ما دا چیک ولګو تاسو خیال کوئ دې کرسر سره ما سره دا سوالیه ساين اپ انټروګیشن راځي. اوس چې دا زه په کوم یو مینیو باندې کېدم نو د هغه مینیو چې کوم فنکشن دی هغه به تاسو ته څه شی کوي هغه به ته ډسپلی کوي. ګوره شیپ ټول دی راځم ما پرې کلیک وکړو یعنی بیرته زه دا کوم ګوره چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ کلیک به پرې نه کوئ بلکې داسې به پرې څه شی کوي تاسو پرې به دا وایي. نو چې کله تاسو پرې دا وایي داسې نو په دې به یو مینیو چې دا نو هغه به څه شی شي نمودار به شي یعنی ولې کار نه کوي. په هر حال د دغه کیسه مساله ده چې دا څنګه تاسو په دې باندې کلیک نه کوئ بلکې تاسو څه چل وکئ سمپلی په دې باندې دا کرسر پرې دا وایي نو تاسو سره به څه شی کوي هیلپ ټاپک دغه نه کیږي هیلپ. ګوره چې په دې ځای باندې څنګه تاسو دا وکئ د هر یو چیز به تاسو ته یو قسم لا په ډیټیل باندې دغه درکئ چې د دې ټول څه فنکشن دی یعنی ولې کار نه کوي. بهر حال زه څه مسله به پکې نو دا زموږ سره څه شی دی یو قسم لا هیلپ دی چې تاسو د یو چیز هیلپ اخیستل غواړئ لکه څه مسله تاسو ته را پېښه شوه یا څه نو تاسو یو قسم لا هیلپ هم اخیستی شئ. نو دا زموږ سره ونډو او ټول شو په وړ کې په کورل ډرا کې چې یاره منګه به په ونډو کې چې کوم ټول زموږ سره دلته پراتی دي لکه زموږ سره دا آیکن شو یا زموږ سره دا ټول باکس شو اوس دا شرطه ته هایډ کول غواړي یا بیرته شو کول غواړي نو دا د ونډو را څه شی کیږي د دې ټول باکس نه یو قسم له بیرته ویزیبل کیږي لکه دې ځګنه کې اوس مختلف قسم کې سټیټس بار دی دام تاسو ختمولی شئ. ګوره دا یخته بار څه شی شو ختم شو په دې باندې کلیک وکړئ بیرته دا دی رالی بره سټینډرډ په دې باندې کلیک وکړئ ګوره هغه ختم شو بیرته پرې کلیک وکړئ بیرته به راشي اوس پراپرټي بار پراپرټي بار ګوره په دې ځګنه کې چې کوم بار و هغه زموږ سره ختم شو په دې باندې کلیک وکړئ بیرته به راشي دا تاسو اوکے کوي نو بیرته به دوباره څه شی هغه ریل حالات ته راشي. نو دا زموږ سره څه شی شو د کورل را مینیو چې موږ په ډیټیل باندې ډیسکس کړی چې په هغه کې زموږ سره فایل او ایډیټ ویو لیاوټ ارینج افیکټ بیډ میپ ټیکسټ ټول ونډو او هیلپ ان شاء الله په نیکسټ کلاسونو کې به موږ پریکټیکلی کار کوو. چیرې د مو ټول څه کار دی د ټیک ټول هم ویلی شي شیپ ټول دی روم ټول دی آرټیسټیک میډیا ټول دی ریکټینګل دی الیپس ټول دی یعنی موږ به په دې باندې پردم پردم په یو یو دغه باندې به موږ څه شی کوو پریکټیکلی ورک به پکوو د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.